اغب يا اعتكاب تي اعتكاب اعتكاب دا سنت مؤكدة على الكفاية دا فمحلك با يو كس خامخا اعتكاب كي او كفا محلك يو كسم اعتكاب انك نو دا طول محلي غالب بندي دا چكم پاكي شرار كي دا لك بند كي نو كفا محلك يو كس اعتكاب انك ما تلك متوجه شه دا طول محلي غالب بندي گورا ما تلك غنت خيالو كا د دوړو جهانو سردار مبارک چې مدینه منوره ته راغلی دی نو رسول الله مبارک بعضی وخت یو کار کړی خو بل وخت کې پریخی دی لیکن اعتکاب چې د دوړو جهانو سردار مبارک مدینه منوره ته راغلی دی د دوړو جهانو سردار مبارک بالکل اعتکاب نه دی پریخی یو ځل د دوړو جهانو سردار مبارک په سفرو نو اعتکاب د پاک پیغمبر مبارک نه پاتې شو نو بل کال کې د دوړو جهانو سردار مبارک شل ورځې بیا اعتکاب وکړ نو چې پاک پیغمبر مبارک تر سو پورې جم دیو نو د دوړو جهانو سردار مبارک به اعتکاب کو او چې د دوړو جهانو سردار مبارک وفات شو نو احادیث کې راځي د نبی کریم صلی الله علیه و الی وسلم چې کمی بیبیان دي و ازواجه د رسول الله مبارک بیبیان و بیا اعتکاب کو لکه زنانه په کور کې اعتکاب کوي کنه نو بیا به امهات المؤمنین بیا اعتکاب کو نو لنډه خبره دا ده چې اعتکاب ته پکې کېناستی نو بس په دې اعتکاب کې بیا کار برابرېږي ځکه د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي وایي معتکب او اعتکاب کوونکي د ګناهونو نه په ډډه باندې دی ناستی جومات کې او هغه عبادتونه چې د نه دي کړی د هغې ثواب هم دته میلاویږي ځکه په اعتکاب کې چې پرس که مثلا یو انسان ودریوده نو په دې خوب باندې هم الله پاک دله د عبادت ثواب ورکوي نو چې خوب هم کې د عبادت ثواب پکې درته میلاویږي نو خامخا پکې دی رشته مراله او اسیم چې سړی جومات کې ناستی نو عبادت پکې کوي نو ښه خبره ده چې اعتکاب ته پکې کینې انشاءالله دا شپه به پکې خامخا راځي او د دوړو جهانو سردار مبارک سوی څوک چې د الله د رضا د پاره اعتکاب وکي نو د ده د ګناهونه به رب العالمین مات کی او د دوړو جهانو سردار مبارک فرمایي څوک چې په رمضان کې د لس ورځې اعتکاب وکي د اخیري عشره نو دا اعتکاب د دو حجونو او د دو عمرو په برابر دی لس ورځې اعتکاب ته وکړه رب العالمین بتاله د دو حجونو او د دو عمرو په برابر ثواب بدل رب العالمین درکی زه نه وایم د دواړو جهانو سردار مبارک فرمای په دې به د الله پاک ثواب درکی نو ګوره څومره ثواب پرې میلاویږي څوک چې یو شواروز اعتکاب وکړي یو شپه یو شواروز نو د ده او د جهنم په مابین کې رب العالمین درې خندقه پیدا کړي اوس ته به وایي چې خندق څومره دی نو د ځمکې او د اسمان چې څومره فاصله ده د دې نه زیاته فاصله ده د هغې په مابین کې دومره به د رب العالمین په دې یو شواروز په اعتکاب باندې د جهنم نه دا لرې کړي نو چې بیا لس ورځې اعتکاب دي کړي نو د جهنم نه به د رب العالمین څومره لرې کوي رونو یو ټکې درته وایم عبادت به کوو ګوره د کلمې څو جزه دي دعا لا اله الا الله محمد رسول الله که یو سړی لا اله الا الله وای کنه او محمد رسول الله دین دنی ویلې دی رسول الله مبارک نه منی دی سوچا کافر دی سوچا دی مؤمن نه دی که یو سړی د روحدانیت قائل دی خود رسالت منکر دی د په کوپر کې شک نشته دی کافر دی که یو سړی رسول منی خو الله نه منی دی بیا کافر دی نو یو به د الله د وحدانیت قائل دویم به رسول الله مبارک در رسالت قائله عمل به کله قبلیږي چې یو د الله د وحدانیت قائله بل د رسول الله مبارک در رسالت قائله او دریم عمل په هغه طریقه باندې وکړي چې په کومه طریقه د دواړو جهانو سردار مبارک کړی دی اوس په بعد وخت کې ته یو کار شروع کړي ستا په ذهن کې بتا ته نیکی ښکاری یو شیخنه به یغه به شروع کی داغه پزین کې باغه ته نیکی ښکاری بل ته هم لګی لیکن هغه به نیکی دی ډیر کرتا د ناپوهه د وجه نه خلکو غیر دین دین ګرځول دي که ورته سوې گریوان ته دی را دانګي شر در سره کوي مون خلکو مونږ طالبانو ته اکثر وایو په درس کې مونږ وایو دا ډیر زیات دیندار دی دا دومره دیندار دی چې غیر دینم د دغه خپل دیندارې نه دا دین دی جز ګرځول لري پویږي نه جز پویږي نه اوس اعتکاب رسول الله مبارک کړی دی نو اعتکاب وکړه کنه که پرس که مثلا ته پکې د خپل ذهن نه خبرې شروع کړي ګوره لنډ مثال درله درکوم د ماښام لمونځ رسول الله مبارک څو رکعته کړی دی
دری رکاته کړی دی کنه نو کو تو سوې چیرې سونه پکې را پښتنو خبره چینی وره چې نو شربت خوخیږي اورګه د دریو په ځای باندې سلور رکاته کوم چې الله په خوشاله کما نو دا د دریو رکاتو په ځای چې سلور رکاته کې خو تا خپل دینداری کې کنه رب العالمین په خوشاله کنه د دوړو جهان او د سردار مبارک په طریقه دیونه ک الله وي ماتره قبول د سار دو رکاته ری ته ټول شپه مې ډزوله له خوب مې کړلې دو رکاته بز الله لکوم اورګه یو لس رکاته نیت تړم نو چې د سار د پر سلور رکاته وکل او لس رکاته دی وکل ناغه خپل دینداری کې خو لیکن دومره خبره چې رسول الله مبارک په طریقه باندې ونه ک رب العالمین نه قبلې نو دا عمل دا قبلول دا پار شر سری ایمان بوی دا اللہ دا وحدانیت بم قائله دا رسول اللہ مبارک دا رسالت بم قائله عمل با پا اغی طریقه بانده که چه پا کم طریقه دا دوارو جهانو سردار مبارک کرده او دا طریقه چا تا معلوم دیری دا بیا علمو تا معلوم دا علمو نا دا طریقه ازدک یرا پا دی وقتی رسول اللہ مبارک سکردی دا سار دا منزن پس او گورا چی رسول اللہ مبارک سکردی دا نورا پور رسول اللہ مبارک پا مسلح بانده نست بیا وګوره د ماسپخین په ټیم کې رسول الله مبارک څه کړی دی د مازدیګر یې څه کړی دی د ماښام نه پس رسول الله مبارک څه کړی دی رسول الله مبارک چې به د ماښام لمونځ وکړ پاک پیغمبر مبارک به د هغې نه پس بیا هغه نه پل کړ شپږ رکاته مې حدیثو کې راغلی دي شل رکاته مې حدیثو کې راغلی دي نو اوس که ته به کې بل عبادت شروع کړې به مې عبادت یې لیکن هغه عبادت ګوره موږ ته خو رسول الله مبارک طریقې ښوولي کنه دی وخت کې رسول الله مبارک دا کار کړی دی وخت کې دا کار کړی دی نو نور عبادتونه په بل وخت کې وکړو چې کوم وخت کې د دواړو جهانو سردار مبارک کوم عبادت کړی دی هغه عبادتونه په هغې وخت کې وکړو خو تا ته رسول الله مبارک نشته حدیثو کې راغلی دي کنه اعتکاب دا لسر دی بازی سڑی ہوئی اعتکاب تا پکی ساجد دی نا اعتکاب دا دوارو جہانو سردار مبارک کلی دی نا اعتکاب تا خامخا انسان کی نی اس دا سنت اعتکاب تی دا سنت او دا واجع اعتکاب دا پار بیا روجا شرط دا دا رمضان چی کما شلم اروز دا نو پا شلم اروز دا نور پریوتونا مخ کے با اعتکاب تا سڑی کی نی او بغیر دا نیت نرونو اعتکاب نکی گی دا سنت اعتکاب نیت باو کی دا لسو روزو اس کم بیاش دا یو کم دیر شو شا خطا دا دیر شو نیت دا لسو کڑی دی نو نها براشی او کپر اس کم اثران دا دیر شو شا لسو دی براشی اللہ و پیدر لسواب دا پورا در کئی گورا یو مثال دا لدر کم یو سړی دی د هغه یو خان سره یو بادشاه سره تعلق دی او دی هغې بادشاه له د ورځې پنځه ځله راځي د هغه هغې مجلس ته راځي نو پته ولګېده چې هغې بادشاه سره خو څه ناڅه تعلق شته هغې له ځي راځي که نه اوس د ده څه ضرورت پیښ شو څه کار یې پیښ شو او دی راغې د هغې بادشاه په دروازه باندې ودرېده او د هغه په کور کې دا سړی ودرېده او هغې بادشاه ته وی یاره زما دا کار پیښ شوی دی او چې تر څو پورې تا زما دا کار نه کړې نو ستا د دې دروازې نه به ونه خوځم نو که بادشاه ډېر هم زیات شومي که نه خو چې دی راغې او بستر یې راوغلو د هغه په دې دروازه کې وغورځوله که نه یو بم وی سکے یرا جی بادشاہ تا میں جتے نو بل بم وی سکے با وی چی بادشاہ تا میں جتے نو نا کاغا بادشاہ دیرم زیاد شومی او دا خان دیرم زیاد شومی کنا خو خام خواب صدر کی چی لس رو دی داغا پا داغا کی پا داغا کی اجرا کی بستر غرزو لی دا او داغا پا دروازہ کی تناس دی بستر دی غرزو لی دا خام خواب صدر کی او که اسم در نکی کنا خلق بوی تو گور کنا دسارا کمیده سری غریب راغلی داغا جت پورا کودیم شو لش پی ورته وکړې ایسې هم ولې ور نه کړل نو بیا هغه رحیم او کریم رونو ذات چې د هغه په دربار کې د ایس کمیم رونو نشته چې هغه ترې په جومات کې بستر اور غړوله چې د الله پروردګاره ګناهونه مې الله راوړي دي د ګناهونو ډیرې غرونه مې پروردګار راوړي دي حاجتونه مې پروردګار راوړي دي او دې ځای کې مې د ته بستره غورځولې ده چې تر څو پورې د الله زما په ګناهونو د عفو قلم نه راخ کلې که نه الله ستا د دې کور نه زمانه پروت به یم درته نو چې الله دې داسې ګناهګار ولېږي دا پرښتې به څه وایي چې الله الله سره دې ته پروت هم داسې دې ولېږه نو رونو الله ډېر زیات رحیم ذات دی پیشو به برادی قرض اگر در تنه بخیغه ورکا نور گناه چه اللہ پاکو بخی نو گناه کبیرم اللہ پاک پا توبه بنده بخی نو را شد اللہ دی کور که اللہ تا دا بستره و غرزاوا ای پروردگار را غلیم ستا پا دی کور که در تناستیم چه ترسو پوری زما دا گناهون نی بخلی پروردگار دا دی کور نزم
زما حاجتونه لري پروردگار تر سره کړی نه ستاره د کور نظم نه او د ټول نلوي حاجت سره چې ګناه دې مابشي او د رب العالمین دیدار در ترونو ملوشي دا نور خبره پرې ده دنیا خو رب العالمین ارچاله ورکي نو د ليله القدر د حصول د پاره هغه خه طریقه کومه یو ده هغه اعتکاف ته په جنت په جمعات کې کینه اوس در تماوی د اعتکاف د پارونو یو نیت ضروری ده د ټولو نه غوره اعتکاف هغه دار چې د کعبه چې کوم جمعات تر حرم هغه کې وکي بیا ورپسې غوره اعتکاف هغه دار چې مسجد نبوي کې وکي بیا ورپسې غوره اعتکاف دار چې مسجد اقصی کې وکي بیت المقدس کې یا بیت المقدس کې هغه ځای کې وکي بیا ورپسې د جمعې چې کوم جمعات تر هغه کې وکي بیا ورپسې هغه جمعات چې په کوم کې مونږ گزار زیات چې په جمعات کې وکي چې ستا کوم طبیعي حاجت دی او یاد کوم شرعي حاجت دی نو د هغې دپاره تلی شي بغیر د طبیعي حاجت نه او د شرعي حاجت نه که بغیر د جومات نه لاووتې نو بیا به د اعتکاف پاسید سیوزی به نه لکه پرس که مثلا د جومات په چار دیواره کې د اودس انتظام نشته د غسل انتظام پکې نشته لیټرین پکې نشته نو بیا ته د دغې طبیعي حاجت دپاره د جومات نه بار تلی شي یا څوک شته دی نه چې تاله د کور نه ډوډۍ راوړي نو چې هیڅوک هم نشته تاله نشي راوړي نو بیا ته تلی شي دروازه کې ودرېږه هغوی به درله خوراک در کې ځان له بیې راوړي د دواړو جهانو سردار مبارک به د خپل طبیعي حاجت پوره کولو دپاره کور ته پکې پاک پیغمبر مبارک ته نو چې کوم طبیعي حاجت دی د هغې دپاره پکې انسان تلی شي ښه لکه ډوډۍ راوړل شو د کور نه یا پرس که مثلا په جومات کې لیټرین نشته نو بار ته تلی شي یا پرس که مثلا شرعي حاجت تی دی اوس یو سړی په جومات کې پرس که مثلا ناست دی اوس دروز ده یا شپه ده او د دې احتلام وشو نو که دروز هم د یو انسان احتلام وشي په هغې سره روژه خوب کې شیطان خطا کړي روژه هم پې نه ماتیږي اتکاف پې نه ماتیږي اوس په جومات کې د لامبلو ضرورت نشته خامخا به بار ته د لامبلو پارزی یا شری حاجت دا چې په کوم جمعات کې ته اعتکاف ته ناستې په هغې کې د جمعې مونځ نه کیږي نو د جمعې منزله به بیا خامخا بل جمعات تر جمعې منزله ځي نو په دغې سره بیا د انسان اعتکاف دا نه ماتیږي او زنانو ته خو ډېره زیات بیا اسان دی کومې زنانۍ که نه او هغوی ته د خپل خاوند نه دې تپوس وکړي د خاوند په اجازت باندې په کور کې د یو ځای ځان له منتخب کړي اکثر دې کورونو کې د مانځه لپاره خپل ځای نه وي او که د مانځه لپاره یو ځای کور کې نه وي نو ځان له د یو ځای په کور کې منتخب کړي په هغې ځای کې د دغه روژې چې کومه دا شلمه ورځ ده د دغه نه د نور خطو نه مخکې هغې ځای کې دې کښېني د اعتکاف نیت دی وکړي هغې ځای کې دې کښېني د رسول الله مبارک بیبیانو به کو خو لیکن یو خبره درته داسې اشارتن غونتې کومه چې کومې ښځې ته پته چې د هغوی دا ماهواري پکې راځي د میاشت کې خامخا د زنانه او حیض او هغه بیماري راځي نو په حیض نه پاس سره بیا اعتکاف بیا ماتیږي نو که یو زنانه ته پته چې دا ورځ زما د بیمارۍ د راتلو دي د اخري عشره نو هغه دې پکې اعتکاف ته بیا نه کینی ښه یا د کومې زنانه پکې دا بیماري نه راځي هغې ته پته ده چې دې ورځو کې به زه پاک یم نو هغه ښځه دې پکې اعتکاف ته کینی زیات وخت چې جومات کې یو سړی اعتکاف ته ناست نو چې کوم ځای ځان له منتخب کړی زیات وخت هغې کې تېروي که بار ته پکې صحن ته وځي د جومات چې کوم صحن دی هم پکې وتی شي دا ښځه دې هم په زیات وخت په هغې ځای کې تېروي چې کومې په کور کې ځان له د انتخاب دپاره غوره کړی دی او بیا بوډیګانو ته خو ډېره زیات اسانه ده جومات کې به اعتکاف ته هم ناست وي که نه او کشرانو ته به ګوتم خو ځي د کور کار به هم پیلي نو دا نه چې دا ثواب نه به ښځې محرومه شي ښځې دا ثواب ګټلی شي او سړی دا ثواب ګټلی شي نو خامخا کوشش وکړئ چې اعتکاف ته په ګڼه او کثرت سره کینئ دا هم پکې نشته چې یاره بالغ به اعتکاف کوي نابالغه نشي کولی که نابالغ اعتکاف کوي نو هغه هم پکې کولی شي پوه شوې که نه